السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو ورو دي خپل کومه سکول کوټی ګران نه دا ایمو یی کوم نه نو پارت 4 کلیپ دی او پارت 4 کلیپ کې ایمو تاسو لایو کوریج کوم دی اجی سی وو دی رشید دوام دی زبی دی عمران ویډینګ ودی مرا او دو دویم راوند دی دویم ټریپ دی نیمانه غلی دی و نن چی کنه دو روپه خواست دی نیمانه دی پورا دی کدی کام روپه دوی ریزی مخی شوی و نن 24 دیسمبر 2017 24 بارا 2017 و تیم دی موجوده تقریبا شل کام دو دست بجی مشکشی بس پروگرام صحیح دری کیس را لگه ده نو تاسو کتل چې د ودیمی سلسله پروګرام روټه جاری ده دا دویم ټریپ دی دویم راوند دی یاپله د پلی لوکونه خلک راغلي دي سخصون پوس هم ناست دي پوس به م وروښي دي ریکارڈنگ او خالق ویلوڈ دی لون دے چینل چلے گی اس رو رنگا مخامخ کا دا بیگا دا ذکر شوی دا ګور دا مونږ بیگا ملمانی و راغلی و دیوته هورمون ما دا کټنګ راغلی دا د منور خان ما دا پولیس نه ډیسپیریټ ور شوی درور هر هم خاص دا خلک پیجنی بیگا مونږ کور کې وته پراتو هم خاص دا ټول خلک پیجنی لیسن ټو می واټ آی ایم سینګ زمارونو د کوټلی کلان زمنګ دا دویم کله ده ورمړه او کوټلی کلان دا مونږ دویم کله کړو رئیس جی صاحب د خدای پاکو بخي بجنتونو کې ادم مونږ مشر پاتې شوی دا ټول زمنګ دا پاتې شي خو مونږ سره چې بیگا کم عمل شوی دا مونږ بیگا ودو او اول اف سډن یو درزو شو پاتې کمرې کې ورنل راغله ورنل دې دا ماشين راغله دا هغه درس کړي دا نور خان ډیسټرب کړي دا خو نیم ځکړي دا کتا ضرور تاسو ټوټ کړی دا مونږ دا درخواست دی چې د گورنر سره مونږ تاسو ته مونږ تاسو ته کومنت دی هغه پرچانی پرسته کړي دا فکونی درس کړي هغه نور مونږ د پاتې نه
A little funny man there. Oh, like Ismail Shahid. I took it a car, DSP retired them and our Khan Minum there. Already the Hando Havanaki, the whole group or Possessivi, she prayed that she there, like a day, it didn't be sold like a weird Hatak save when I get it. She does a way, she said that you got it what you eat. مالدو دی اجی سی دریش دوما دی زوی دی ودا سلسلہ شروع دا ویڈنگ ودی مالا دی بار ملدرو دی پورا جی کن نے مالا گیا خیال کہ ہاں وی دی سیسا تاتی کیو ہاں یا ہے بگی لا مشر لا لا تكون اتوقع تتوقع بس تستنى شو ما خبرني Because you Zalbero Ludi Shabir Facebook page yeah. Official, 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 official reporter in Russia. Welcome to Zamakale Kotli Kalan. No other country. Usually, Bia Muhammad Ziptos the reporting. No other country. The Habrinaki. You Zalbero reporting. The Facebook page of Zamar Kalak Kotli Kalan. Na tachi kumi mu ya moto de ya bala resmi do fi copy de ka wala. Aga se waya kana. Assalamu alaikum. Ya majidi. Yo daro lu bakul kana. Ya majidi yi kana, majidi yi kana. Na bas ragali yu. De ro gudu de min wala ragali. Wes Khan salam kai. Wes Khan mo salam ka wata churute da wata pakine. Wes ya kumte kwan. Ya de batu khuri. Na zo badai tama. Wes kana. Da mi de. Abu. Da de khabari yu. بس خبر یوں کہ ویڈیو چپ کرتا ٹول ویڈنگ از تا اے ٹو زیڈ چپ کرے زری ٹائر شو ما پاکستان کی دل نہ ٹیک اوور کرے نا تا حال تک یہاں ہے پاکستان کی جگہ تو پاکستان کی ٹائر ہے تو پاکستان کی ٹائر ہے تو انگلینڈ کیا رہا ہے کرا دیکھو کرا ہائی اوپر چ نظر چې مامل مونږه پچې دې کې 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 څه وایې پولیسانو مې وګړه هر ډیپټیو کنن خبرې به کېو بازار صاحب پولیسانو وې خبرې به کېو ورته زه په ډیپټې ما وو درې شي دلو ما ایز ویو ده ده بیا به شي دلو ما ایز ویو ده ده کنا او زه په ډیپټې لګې مو په مامل مونږه کردام ورګه اوسه سو ګور ته څنګه دې کې دا تر دا تر ماشه ما کو ستړې شي په دا خبرو ده ده خو ډیر هغه صحیح ډیپټې ده کړی دا ودا چکه شروع شوه ده سمیر کې بالکل بالکل ده تبخل اسامی ده زما کله کوټلی کنا مسجد دې سکو مسجد من دې بوئی لگا او په بیرون لو شو نه او لټک دا ازو په ګر زوا حاج چې چاته وو ضرورت یې کوا ورته ها اوس به موږ یو لږ باندې ګډه مو ان شاء الله بدلې دې تیر سره دی ازلې دې خیر الله حافظ الله حافظ